سلامونه ستړي مشه دا د ریفلیکشن افغانستان خبري سټوډیو ده د نن شپې خبري مسایل بر اثر پر همدې ځای واوري خو د مهمو خبرونو سرټکی اورو پر غصب شو زموکو جوړ کورونه به وران او ماستر پلان به پر تطبیق شي. اسلامي امارات د کابل ښار په شیرپور کې د جنبش ګوند د مشر عبدالرشید دوستم کور چې په غصب شوی ځمکه جوړ شوی وو ویجاړ کړ. هیوادوالو ته به روغتیايي خدمات لا نور معیاري شي. د عامه روغتیا سرپرست وزیر د پولیو پروګرام د همغږۍ په کلنۍ غونډه کې ویلي یاد وزارت هڅه کوي چې په ټول هیواد کې خلکو ته غوره روغتیايي خدمات وړاندې کړي. ملګري ملتونه وایي له لبنان څخه به خپل سوله ساتي ځواکونه وباسي. ملګرو ملتونو ویلي د اسرایلو له پرلپسې غوښتنو سره بیا هم د لبنان په سویل کې سوله ساتي ځواکونه به په خپلو مرکزونو کې پاتې شي. پاکستان کې د شانګهای همکاریو سازمان غونډه ترسره کیږي. د پاکستان پلازمینه اسلام آباد کې د شانګهای د همکارۍ سازمان لپاره پراخ امنیتي تدابیر نیول شوي دي. ستړي مشه اوس هم پوره خبرونه. د ملګرو ملتونو ویلي چې له لبنان څخه به خپل سوله ساتي ځواکونه وباسي. ملګرو ملتونو دا راز زیاته کړ چې د اسرایلو له پرلپسې غوښتنو سره بیا هم د لبنان په سویل کې سوله ساتي ځواکونه په خپلو مرکزونو کې پاتې شي. د ملګرو ملتونو سوله ساتي ځواکونو عملیاتو مشر ژان پیر په نیویارک کې خبريالانو ته وویل چې د یونیفیل ځواک د ساتلو پریکړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا او د هغو غړو هیوادونو بشپړ ملاتړ لري چې په دې ځواک کې د سرتیرو ونډه لري. نور حال په دې راپور کې اورو. د یکشنبې په ورځ د اسرایل لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو په کلکه ملګرو ملتونو ته خبرداري ورکړ چې د لبنان په سویل کې له خپلو اډو ووځي. د هغه په وینا د حزب الله جنګیالیو ته انساني ډال برابروي. دغه سوله ساتونکو د مشر په وینا دا اړینه ده چې نیل سپار په خپل ځای پاتې شي. دوی هغه دنده ترسره کوي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا لخوا ورکړل شوی او له ملکي خلکو سره مرسته کوي. اسرائیل استدلال کوي چې ملګري ملتونه د حزب الله د تونلونو جوړولو او پولې ته نږدې د توغندیو په څیر د وسلو ځای پر ځای کولو په مخنیوي کې پاتې راغلي او دا له هغه تړون سرغړونه ده چې 18 کاله مخکې ورسره هلته وروستۍ جګړه پای ته ورسېده. ملګري ملتونه بیا وایي چې د دوی دنده د ښکېلو خو ملاتړ دی نه د تړون پلي کول. دغه سازمان په اسرائیلو تور لګولی چې په قصدي ډول د دوی اړې په نښه کوي. تېره اونۍ 15 سوله ساتونکي ټپیان شوي خو دا تور د نتنیاهو لخوا رد شوی دی. نتنیاهو تېره شپه وویل اسرائیل به د دې ډول پیښو د مخنیوي لپاره پوره هڅه وکړي خو د ملګرو ملتونو سوله ساتونکو ځواکونو ته اړتیا ده چې له زیانمنونکو لارې ووځي. بل پلو بیا اسرائیلي دفاعي ځواکونه وایي چې تېره ورځ د لبنان په سویلي سیمو او غزه کې تر 230 ډیر هدفونه په نښه کړي دي. د اسرائیلو دفاعي ځواکونو په یو بیان کې ویلي چې دوی د لبنان په سویل کې په ځمکنیو او هوایي بریدونو کې د حزب الله هدفونه په نښه کړي او په لسګونو ترهګر ته مرګ ژوبله اړولې ده. په اعلامیه کې دا هم راغلي چې د اسرائیلو دفاعي ځواکونو په پراخه کچه وسلې او تجهیزات موندلي چې پکې ټوپکونه، زغرې، همدارنګه مخابراتي وسایل، مهمات او نور شامل دي. ملګرو ملتونو د غزې په شمال کې په لوی شمیر د ملکیانو مرجوب لغندلې. ملګرو ملتونو په وروستي ورځو کې د غزې پر شمالي سیمو د اسرایلو هوایي بریدونو له امله د لوی شمیر ملکي تلفاتو غندنه کړې ده. په اړه نور حال په دې راپور کې د ملګرو ملتونو مشر انټونیو ګوتریش دغه څرګندونې په داسې حال کې کړي چې د غزې په شمال د جایبلیا کډوالو کمپ کې د خوراکي توکو د ویش په یو مرکز د اسرائیلو برید کې لږ تر لږه 10 تنه وژل شوي دي. دلته اسرائیلي پوځیان ځمکني عملیات کوي. د فلسطیني کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو ادارې ویلي چې د خوراکي توکو د مرکز د نن او بهر داسې مهال ګولۍ ولګېدې چې ځینو وږو کسانو د خوراکي توکو د ترلاسه کولو هڅه کوله. د اسرائیلو پوځ ویلي چې د پیښې په اړه پلټنه کوي او په وینا یې دوی یوازې د ترهګریزو موخو
توغو په وړاندې عملیات کوي. راپورونه وایي چې وروسته له هغه چې 9 ورځې وړاندې اسرائیلو په سیمه او د شمالي ښارګوټو کې د حماس په وړاندې عملیات پیل کړل، سلګونه کسان وژل شوي دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتریش د غزې شمال کې د اسرائیلو د عملیاتو غندنه کړې چې له امله یې د په وینا ګڼو ولسي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې. ملګري ملتونه وایي چې د دې عملیاتو له امله غزې شمال کې لسګونه زره کسان کلابند دي او د خوړلو لپاره ډېر لږ څه لري. خوړو ته د لاسرسي برخه کې د ملګرو ملتونو ځانګړي راپورټ ورکوونکي مایکل فخري BBC سره په مرکه کې د غزې په شمال کې د خلکو وضعیت ناوړه بللی دی. نوموړي ویلي چې اسرائیلو په غزه کې د فلسطینیانو له لوږې سره د مخامخ کولو په اړه خپل نیت په ډاګه کړی. دوی د لوږې رامنځته کولو لپاره خپل عملیات کړي. موږ د دې عملیاتو پایلې لیدلې، هغه داسې چې د مړینې کچه لوړه شوې. خلک نه یوازې له لوږې مري بلکې د بدن د اوبو د کمي او د ناروغۍ له امله هم مړه کیږي. په دې سره سره اسرائیلو موږ ته ویلي چې دوی څه کوي. دوی په واقعیت همداسې کوي او موږ یې پایلې لیدلې دي. ملګرو ملتونو د یکشنبې په ورځ وویل چې د جبالیا له سیمې څخه څه باندې 50,000 کسان تښتېدلي، خو نور یې په خپلو کورونو کې د بمباریو جګړو له امله بند پاتې دي. د ملګرو ملتونو ویاند سټیفن ډویجرک ویلي چې ملکي وګړي باید تل خوندي شي. نوموړي په نیویارک کې خبري غونډې ته وویل چې سرمنشي د غزې په شمال کې د اسرائیلو په پراخو بریدونو کې د ملکي وګړو زیاته مرګ ژوبله وغندله. له تېرې وکل راهیسې چې اسرائیلو په غزه کې د حماس د له منځه وړلو لپاره عملیات پیل کړي. د حماس د روغتیا وزارت په وینا د 42,000 څخه زیات کسان وژل شوي دي. د غزې له 2.4 میلیونه خلکو شاوخوا 1.9 میلیونه د جګړې له امله بېځایه شوي چې ډېری د تېښتې لپاره څو ځله کډه کولو ته اړ شوي دي. دا جګړه وروسته له هغه پیل شو چې حماس د تېر کال د اکتوبر په 9 نیټه په شمالي اسرائیلو بېساري برید وکړ. په شمالي اسرائیلو کې شاوخوا 1200 کسان وژل او په غزه کې تر 200 ډېر یرغمل کړل. پاکستان کې د شانګهای همکارۍ سازمان غونډه ترسره کیږي. د پاکستان پلازمین اسلام آباد کې د شانګهای همکارۍ سازمان لپاره پراخ امنیتي تدابیر نیول شوي دي. ټاکل شوي دغه سازمان د غړو هیوادونو استازي په دغه غونډه کې ګډون وکړي. په اړه نور حال په راپور کې پاکستاني چارواکو په دغه هیواد کې د وروستیو سیاسي ناکراریو او تاوتریخوالو له کبله د شانګهای د همکارۍ سازمان غونډې لپاره له یکشنبې راهیسې تدابیر نیولي او اسلام آباد کې ګڼې لارې او کاروباري ځایونه تړلي دي. د پاکستان حکومت د دغه غونډې لپاره 3 ورځې رخصتي اعلان کړې ده. د پاکستان په کوربتوب د شانګهای سازمان غونډه کې د چین او روسیې لومړي وزیران او د هند د بهرنیو چارو وزیر به د سه شنبه او چهارشنبه په 2 ورځنۍ دغه غونډه کې د لوړپوړو سیمه ییزو حکومتي چارواکو په ډله کې وي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي اسلام آباد کې دغه سازمان په ناسته کې د بلاروس، قرغیزستان، قزاقستان، تاجکستان او ازبکستان لومړي وزیران او د ایران د ولسمشر لومړي مرستیال هم ګډون کوي. د شانګهای همکارۍ سازمان غونډې ته نیول شوو کلکو امنیتي تدابیرونو په پاکستان کې د یو شمېر وګړو ژوند هم اغیزمن کړی دی. د یو ښوونځي ښوونکي ایرم وایي زموږ ورځنۍ چارې ګډې وډې شوي ځکه سړکونه بند دي او تر هغه ځایه چې د ناروغانو خبره ده ډېری ناروغان په امبولانسونو کې روغتونونو ته لیږدول کیږي. دوی له ستونزو سره مخامخ دي. تر هغه ځایه چې د تعلیم خبره ده 3 ورځې اعلان شوي رخصتي له حده زیاته ده. د دومره اوږد واټن رخصتیو سره به زده کوونکي ګډ وډ شي. خو بل پلو پاکستاني سوداګر ناصر بیک د دغه غونډې کوربتوب لوی فرصت بولي. وایي د نړۍ ډېری مشران راځي، موږ باید په ځانګړې توګه د هند د بهرنیو چارو وزیر ته ښه راغلاست ووایو. له هغوی سره سوداګري وکړو او ترې وغواړو د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې عادي کړو. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر او د لومړي وزیر مرستیال محمد اسحاق ډار ویلي په افغانستان کې د طالبانو حکومت اسلام آباد کې د شانګهای همکارۍ سازمان جوړیدونکي غونډې ته نه دی وربلل شوی. نوموړي ویلي په 2020 کال پر افغانستان د طالبانو له بیا واکمنېدو راوروسته په شانګهای همکارۍ سازمان SCO کې د افغانستان څارونکي ناظر حیثیت تقریبا ځنډول شوی یا غیر فعال شوی دی. هغه زیاته کړې پاکستان په یوازې توګه د SCO غونډو ته د افغانستان د وربلولو یا نه وربلولو پریکړه نشي کولای او دا چې دغه سازمان شریکه پریکړه ده. د ننګرهار په چپرهار ولسوالۍ کې بزګران د اوبو له کمښت سره مخ دي.
او له مسؤلینو د چک ډیمونو د جوړېدو غوښتنه کوي. دوی وایي په ډېرې هیلهمندۍ فصلونه وکري، خو د اوبو د کمښت او نشتون له کبله فصلونه سوځي او ښه حاصل نه ورکوي. مسؤلین بیا په یاد ولایت کې د ډیرو چک ډیمونو د جوړېدو خبر ورکوي او وایي د بزګرانو ستونزو ته به رسیدنه وکړي. نور حال له ننګرهاره زموږ د همکار نصرت الله مرزي په راپور کې اورو. 15 کلن نظیر ګل له 40 کالو راهیسې د چپرهار ولسوالۍ حافظانو سیمه کې په کرونده بوخت دی. دی وایي بل کار روزګار یې نشته او د کورنۍ 15 غړي د ځمکې حاصل ته په تمه وي، خو د اوبو د کمښت او نشتون له کبله فصلونه وسوځي او حاصل یې څه ډول چې ورته تمه لري نشي ترلاسه کولی. هغه د زمیندارۍ کاروبار کوو او چې هر وخت زمونږ فصل یو ثمرې ته یو دغه ته ورسیږي، دلته د اوبو ډېر سخت نشتم دی او هغه کاریز زمونږ دی هغه هم د خوړ کاریز دی، کله چې خوړ تاندي دا مور سره تاندي او چې کله خوړ وچ شي دا مور سره وچ شي. نوموړی زیاتوي له ډېر پخوا راهیسې دا هیله لري چې د ځمکو د خړوبولو لپاره به ورته د اوبو ذخیرې جوړې او ستونزې به یې حل شي. منګه مثال د خبرې 2 جریبه پټه مثال د خبرې لرو د ورور په سر باندې او هغه چې منګه کرو منګه وایو زه دا به د خیره سره 1.5 سلمنه 200 منه غنم وکي او هغه چې خواري ورپورې وکو په اخره کې یا 100 منه غنم وکي او یا یې هم نه کي. بعضې وختونه داسې هم راشي چې هغه شیندلی تخم هم پکې ولا چې بس به ورک شي نو او وچ شي او راغلو په دې کې چې دغه هیلهمندي منګه لرو چې که موږ ته دغه د اوبو ستونزه د لوړ مقامات حل کړي او دا د ګیرخیلو تنګي کې موږ ته یو ډیم ساز کې ډیمه یا د ولسوالۍ کې پر کروندو بوخت نور بزګران هم د اوبو له نشتون شکایت کوي او له اسلامي امارت غواړي چې په دې برخه کې د ورته پاملرنه وکړي. دوی وایي کرنیزې ځمکې زیاتې خو د اوبو نشتون یې لویه ستونزه ده، ځکه خو د چک ډیمونو، سربندونو او کانالونو د جوړېدو غوښتنه کوي. د اوبو سخت مشکل سره مخ یو. په یو وخت کې حتی د سیلاو په دغه کې دومره سیلاونه راشي چې زموږ پولې پټي هر څه وړي او یو وخت کې دومره د اوبه نه وي. اوس زموږ دا بوټي سوځېدلي، فصلونه هم سوځېدلي دي، فصل هم نه کېږي، دغه هر څه هم سوځېدلي دي، بوټي جوار هر څه د منځه لاړ په اخره کې. چارواکو نه مې دا خواهش دی چې زموږ دغه غږ واوري او موږ ته دغلته په دې په چراګام کې یو د اوبو ډیم جوړ کړي او د اوبه مهار شي. حکومت لوړ مقامات څخه غواړو چې دغه ګیرخیل دغه کې موږ ته ډیم جوړ شي، دغه اوبو زموږ مخنیوی وشي، سیلاونه راشي، اوبه ښکته لاړې شي، په سیند باندې ګډې شي. د ننګرهار د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ رئیس مولوي محمد ولی محسن وایي د دې ولایت په 22 ولسوالیو کې چک ډیمونه جوړیږي چې د ځینو چارې بشپړې او ځینې تر کار لاندې دي. د په خبره د چپرهار په ګډون نورې هغه سیمې چې خلک یې په کرکیله بوخت او د اوبو له کمښت سره مخ وي حل لارې به ورته ولټوي او پلان لري په غرنیزو سیمو کې هم د اوبو ذخیرې جوړې کړي. موږ موسساتو سره په همغږي یو، هغوی باندې موږ غږ کړی دی چې دغه هغه ولسوالیګانې چې هغه غرایزي علاقې دي هلته چې دی چک ډیمو ته ضرورت دی، د کانالو ته ضرورت دی، د سربندو ته ضرورت دی، نو هغوی سره مو هم همغږي کړی دی او اطمینان یې راکړی دی چې په دې برخه کې موږ به پروژې راوړو او دلته به دغه برخو کې به موږ در سره کار کوو. چپرهار د جلال آباد ښار جنوب لور ته شاوخوا 25 کیلومترۍ کې پرته ولسوالي ده چې ځمکې حاصل خیزې او ډیر وګړي په کرکیله بوخت دي. اوس هم څو لنډ خبرونه. د خوست ولایتي مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې له کورنیو تولیداتو څخه د ملاتړ په موخه 3 ورځنی نندارتون پرانیستل شو. د خوست ولایت مقام ویاند مستغفر ګربز وایي په دغه نندارتون کې د هیواد تولیدي، هنري، علمي، فرهنګي، ادبي او تاریخي اثار نندارې ته وړاندې شوي دي. د فراه د کرنې اوبو لګولو مالدارۍ رئیس ویلي سږکال د دې ولایت له 2690 هکټاره ځمکې څخه 5380 ټنه پنبه ترلاسه شوې چې دا حاصلات د تیر کال په پرتله 3 برابره زیاتوالی ښایي. د فراه ولایت د اوبو لګولو مالدارۍ رئیس زیاته کړې چې پنبه او زعفران د کوکنارو ښه بدیل کیدای شي او اوس مهال یادو 2 کرنیزو توکو د فراهي کروندګرو لپاره لیوالتیا زیاته شوې. اسلامي امارات د کابل ښار په شیرپور کې د جوبیش ګوند د مشر عبدالرشید دوستم کور چې په غصب شوي ځمکه جوړ شوی و ویجاړ کړی او ټاکل شوی په دغه ځای باندې د ماسټر پلان تطبیق
لوی سړک جوړ شي. اسلامي امارات ویلي ټول هغه کورونه به ویجاړ کړي چې په غصب شویو ځمکو جوړ شوي دي. شیرپور د کابل یو له مهمو سیمو څخه ده چې تر ټولو ګران بیه کورونه پکې موجود دي. د عامه روغتیا سرپرست وزیر د پولیو پروګرام د همغږۍ په کلنۍ غونډه کې ویلي یاد وزارت هڅه کوي چې په ټول هیواد کې خلکو ته غوره روغتیايي خدمات وړاندې کړي. نوموړي له پلي کوونکو همکارو موسسو غوښتي چې له نړیوالو شریکانو سره په همغږۍ لرې پرتو سیمو کې ناروغانو ته روغتیايي خدمات وړاندې کړي. دغه راز دغه غونډه کې د عامه روغتیا سرپرست وزیر په ټول هیواد کې د پولیو واکسین تطبیقېدو ډاډ ورکړی دی. د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو سرپرست وزیر په کابل کې د ایران له سفیر حسن کاظمي سره کتلي او د کډوالو پر وضعیت او د کار استوګنې او زده کړو په برخه کې د هغوی د شته ستونزو په اړه خبرې کړې دي. ایراني لوري په یاد هیواد کې د افغان کډوالو سره د ناوړه چلند په اړه د خبرو خپرولو د دښمن کار بللی او ډاډ یې ورکړی چې د کډوالو ټولو حقونو ته به رسیدنه وکړي. د نورستان سندیزي حوزې مسؤلین وایي چې ډیر ژر به د پارون اړوند کلو ته د برېښنا د ویش بهیر پیل شي. د یاد ولایت د سندیزي حوزې رئیس محمد علي فاروقي وایي چې پر دغه پروژې 26 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې په پلي کېدو سره به یې د پارون اړوند شاوخوا کلي د برېښنا له ستونزو څخه خلاص شي. له تاسې ټولو په ډېرې مننې سره له ریفلیکشن افغانستان یوټیوب چینل څخه روستي خبرې مسایل هم دومره وو. ښه وخت ولرئ.